د پندای خار کالج روډ دا بازار د رنگارنګ مرغو چرګانو سپو او پکورونو کې د پالونکو زناورو ډک دی خود دې د کاروبار کونکو جیبونه تش دی دا ولی سر جی دا بازار ته راغلی وو صدا مرغان واخلو کنه نو هغه مخ کې څوک مریټونه او هغه شی ریټونه نشتا زور پړ چې نام نه راغلی ام نو هر شی مهنګ دی نو ظلم نه کیږي دی واجی کنه ډیر قیمت دی هر شی هغه ریټونه نشتا کسه هم په دې بازار کې ګڼه ګوڼه ډیره ده او د مرغو شوقیان دکان په دکان ګرځي خو په اغستو یې واره ناراضي مخکې به خریدار ډیرو خریدار نن سبا نشته لاسه تو ورځي چې تیرې شي پینځرې کې په دې چې دکانونو کې وړې وړې پینځرې په دامن کې کې په دې بازار کې یوازې د مرغو پیشوګانو او نورو پالون کې زناورو قیمتونه نه دي ختلې بلکې د دې دانا یا غلا هم ګرانه شوې ده د مرغو د دانو خرڅون کې وای چکال مخ کې به باجرا 50 یا 70 روپۍ کیلو وا خو اوس د ګرانۍ لکبله د دې بی سو چندا لوړې شوې دي الټرنیټ فور اورګانیک زمونږ کار ختم شوې دي او اوس خلک خپل مرغو پیشوګانو او نور زناورو ته د خوراک د متبادل په توګه کور کې پاتې شوې سړې ډوډۍ خوشتوي او یا پاتې شوې دالونه او روجې ورچوي چاول وغیرہ چودری حماد جمشید دلته د تیرو شپږو کلونو راهسه توتیان خرڅوي او زیاتوي ګرانه د خلکو شوق ختم کړي دي مہنگائی کی وجہ سے لوگوں نے جو ہے نا اپنے شوق دا کرانے دا قبل دا خلق کو شوقنا ہم ختم شوی دی او دا دا شوق خبر دا دا چاچے شوق وی نو مہبہ دا کاروبار جاری ساتھی اس وجہ سے سلو ہو گیا کیونکہ مہنگائی ہو گئی ہے پاکستان کے زیادہ تر شوقیان خلق پخپل کورونو کے توتیان پیشوگان او سپی ساتھی خو اس دا ہیواد اقتصادی حالات و پوجہ ترین شوق ہیر دے او دا کاروبار کون کو پوینا زیات کرایو او د گاکونو نشټوالی لکبلا شاوخوا نیمه نه زیات کاروبار کون کو دا روزګار ختم کړي دي وقار احمد وایس اف امریکا ڈیوا اسلام آباد